السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دا شمار ریډیو ګرانو قدر من اوریدونکو او کتونکو زاسو قربا وحید خان تاسو سره موجود یم. تاسو ټول تاسو ستړي مشي هر کله په خیر اغلی وایو ګرانو قدر من اوریدونکو په دیش په باندې بنور کله تاسو پروګرام اوریدو شمال کلی په کلی باندې خو چون کې تاسو ټول معلومات دي چې په سیمه کې په ملک کې او په ټوله نړۍ کې کورونا چې کومه وبا ده هغه خوره شوې ده او زمونږ زیاتره نشریات چې کوم دي هغه مونږه د کورونا په حواله سره خصوصي خبرونه تاسو ته پاره وړو. هم په دې غره سره چې تاسو ته مونږه آگاهی درکو چې زمونږ په چاپیریال کې د کورونا سره باندې کم کم قسم اقدامات روان دي. نن مونږه تاسو ته پاره یو خصوصي پروګرام جوړ کړی دی او دا پروګرام ولی خصوصي دی ځکه خصوصي دی چې نن په دې پروګرام کې زمونږ سره د صوبه سند د ترانسپورت وزیر سید اویس شاه صاحب چې د کم تعلق د سکر سره دی او د کم دا پاکستان پیپلز پارٹی مرکزی رہنما سابقہ اپوزیشن لیڈر اور سابقہ وفاقی وزیر د مذهبی امور سید خورشید شاہ صاحب ارار دی دا خوی سرا مونږه خبرې اترې کو تاسو د پاره هم پدې غره سره چې تاسو ټول ته معلومات ده چې دا پښتنو چې کوم دویم کور مونږ غنو نو هغه سن او بیا پسند کې په خصوصي توګه په کراچۍ کې چې کوم د زیاتره پښتانه آباد دي او دغه رنګي بیا په کراچۍ کې د انتهایی ډېر زیات تعداد کې پښتانه دي چې تقریبا د 500,000 نه هم زیات داسې کېږي چې موجود دي او زه ډېر په دعوې سره وایم چې زمونږ د دې سیمې د باجوړ چې کم خلق دي زمونږ چې دلته کم آبادی ده د نه زیات آبادی زمونږ په سن په مختلفو ښارونو کې په نوابشاه کې لاړکانه کې حیدرآباد کې سکر کې په کراچۍ کې ده او کراچۍ ته عاصم د غریبانو مور ویل کېږي نو د ټول ملک نه غریبان راټولېږي دغه ښار ته د محنت مزدوری د پاره په دې غلط سره چې خپل معاشي حالات شکم دي هغه لږ بهتر کی خو بیا هم دغه خلقو ته چې کله سه مشکلات راځي په خصوصي توګه بیا په کراچۍ کې یا په سن په مختلفو ښارونو کې چې د باجوړ خلقو ته کوم مشکلات کله هم راغلي دي هغوی چې کله هم د سن حکومت ته پریاد کړی دی نو د سن حکومت ډېر پوری طور د هغې پریاد اورېدلې دی د سن د حکومت د هغې پریاد د درسي کړې ده او تاسو ټولو ته معلومه ده چې سمو د مخکې په لاړکانه کې زمونږ د باجوړ د سیمې درې محنت کوونکي چکم دی هغه د ډاکوانو لاسو شهیدان شوي او بیا د باجوړ خلقو سن حکومت ته پریاد کول ډېر پوری طور پاغي باندې د سن حکومت بیا په خصوصي توګه سید مراد علي شاه صاحب کمچو وزیر اعلی دی د سن او د غرنګي د پاکستان پیپلز پارټي چیرمن بلاول بوټو زرداری صاحب ډېر کویک اکشن اخستو هغه ډاکوان هم گرفتار کړل او نه اکوانی گرفتار کړل بلکې د سن ندل ته باچول تا یو وزیر هم راولې کو ناصر حسین سی چې هغه د زمونږ د دې متاثره خاندانونو سره ملاو شو د پاکستان پیپلز پارټي د چیرمن بلاول بوټو زرداری سی را لګلې 15,00,000 روپۍ هغه متاثره خاندانونو ته هم حواله کړې او یوازې دا نه چې دغه پیسې ورته حواله کړې بلکې د سن چې کوم شهدا پیکیج وی پاغې کې هم شامل کړل. نن یو ځل بیا په ټول سن کې ډېر زیات مشکل کل حالات دی لاک ڈاؤن دی او بیا په خصوصي توګه چې کوم پښتانه التی دی یا مزدور کار خلق دی هغه د ډیرو زیات مشکلاتو سره مخ دی. تاسو ټول د دې گواهی چې د سن حکومت چې کوم دی هغه وختن په وختن مختلف قسمه اقدامات کوي او ډیر زیاتې حل ځلې کوي. د سن حکومت هم د سن چې کوم وزیران دي کوم منسٹران دي هغه شپه ورځ یو کړې ده او لګیا دي د کورونا په دغه وبا باندې د قابو موندلو دپاره زمونږ دعاګانې هم دی الله دې وکړي چې په دې وبا باندې مونږ په ټول پاکستان کې قابو ومونو. الله په الحال زمونږ په سیمه کې نشته الله دې وکړي چې مونږ ته نه دغه رنګ بچ هم پاتې شو. خو نن چې کوم وزیر صاحب مونږ ته ټایم راکړی دی سید اویس شاه صاحب هم په دې غرض سره چې دغه سره مونږه په صوبه سن کې چې کوم پښتانه دي بیا په خصوصي توګه چې کوم زمونږ د باجوړ خلق دي چې دا غوی په مسایلو ورسره خبرې اترې وکړو. زمونږ درخواست دی زمونږ ټولو اورېدونکو ته او ټولو کتونکو ته چې که تاسو مونږه په سن کې ګورئ یا مو اورئ نو تاسو ضرور ټلیفون وکړئ په 0972222233 او
خپل دغه مسائل چې کوم سره تاسو مخه نن سبا ورځو کې هغه په پروګرام کې وای او دا زموږ مشر چې کوم موږ ته ټایم راکړی دی وزیر صاحب دا تینه خبر کې چې تاسو لپاره اقداماتو کې خو یو درخواست دا هم چې زموږ ډېر په فخر سره دا وایو چې زموږ کالران چې کوم دي دا د دنیا په مهذب ترین کالرانو کې راځي او کله هم چې دوی ټلیفون کوي نو بالکل ټو دی پوینټ خبره کوي ډېر په شایسته مهذب انداز کې هغه خپل پوښتنه کوي خپل سوال ږدي میلمنو ته او بیا کله کله داسې هم وي چې کدا سې کالر پکې راشي چې هغه پروګرام نه اورېدلې یا د ټاپک نه خبر نه یا هغه بل څه وایي نو ټول هغه امیج خرابېږي د علاقې نن به زما دا درخواست وي چې تاسو هم لکه د پخوانی په شان خپل امیج هم زموږ د علاقې امیج هم او زموږ هم چې دنو هغه رنګ برقرار وساتي راځو به د خپل میلمه طرف ته چونکې تاسو ټولو ته موږ وایو چې ډېر زیات مصروفه ټایم وي خو بیا هم موږ د دوی مننه کوو چې د دومره زیاتو مصروفیاتو باوجود یې موږ ته ټایم راکړی دی سید اویس شاہ صاحب بہت زیادہ مہربانی آپ کی کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا ہے اور کرونا وائرس کی روک تھام کے خاطر سندھ حکومت نے جو اقدامات پوری طور پر اٹھائے ہیں پوری دنیا معترف ہے میں شماری ریڈیو کی پوری ٹیم اور اپنے لاکھوں سامعین کے طرف سے آپ کو اور آپ کے حکومت کو ان عظیم اقدامات پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں ہماری تمام تر دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اللہ تعالیٰ سید غنی صاحب کو بھی صحت کاملہ نصیب فرما دے اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے شاہ صاحب آپ سے میرا سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ سندھ حکومت نے جو اقدامات اٹھائے ہیں اس سے بہت زیادہ ایسے لوگ بھی متاثر ہو گئے ہیں جو مزدورکار ہے جو روزانہ 500-600 روپے کمایا کرتے تھے کیا کر رہا ہے آج کل سن حکومت ان مزدورکاروں کے لیے کیا کریں گے آپ آنے والے وقت میں اور کیا آپ کو پتہ بھی ہے کہ کتنا زیادہ اثر پڑا ہے ان لوگوں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں بہت اچھا سوال آپ نے کیا لیکن آپ نے اپنی باتوں میں خود ہی بتا دیا کہ سندھ گورنمنٹ نے جتنا پہلے اور جتنا جلدی اس وائرس کے اگینسٹ ایکشن لینا شروع کر دیا جو فیڈرل گورنمنٹ کو لینا چاہیے تھا جی. لیکن وفاق کی گورنمنٹ سوئی رہی اور سندھ گورنمنٹ نے اپنا کام کیا اس وقت تک آج کے دن تک سندھ گورنمنٹ کا آپ کام دیکھ سکتے ہیں اور وفاق کی طرف سے کوئی بھی ایسی علامت ظاہر نہیں ہو رہی کہ جس سے لگے کہ وفاقی گورنمنٹ بہت سیریس ہے اس وائرس کے اگینسٹ سے اس کے مقابلے کرنے میں یا اس میں صوبوں کی مدد کرے گی میں کسی صوبائی گورنمنٹ کا مقابلہ یا موازنہ نہیں کروں گا کہ بلوچستان کیا کر رہا ہے کے پی کے کیا کر رہا ہے جی. ہم ایک ملک ہیں اس وقت ہمیں ضرورت ہے ایک ملک بن کے ایک نیشن بن کے ایک قوم بن کے اس وائرس کے اگینسٹ کھڑا ہونا ہے جی جی. اب اگر اس میں بھی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وفاقی گورنمنٹ اور دوسرے کچھ چند کم سوچ سیاستدان جو اس پہ بھی سیاست کر رہے ہیں تو مجھے ان کی سوچ پہ افسوس ہو رہا ہے جی. اور آپ نے جس طرح بتایا کہ واقعی الحمدللہ یہ کوئی ہم نے اس لیے نہیں کام کیا کہ ہمیں کوئی تعریف چاہیے یا ہمیں کوئی ایوارڈ چاہیے سندھ گورنمنٹ سائیں مراد علی شاہ صاحب کی قیادت میں یہ جو ہم کام کر رہے ہیں صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو ہم اپنے عوام کو ہم نے کوئی فرق نہیں رکھا ہم نے کوئی اس میں یہ نہیں سوچا کہ کون سندھی بولتا ہے کون پنجابی بولتا ہے کون بلوچی بولتا ہے کون پشتو بولتا ہے جو سندھ میں رہتا ہے وہ سندھی ہے وہ کام کرنے آیا ہے یہاں پہ رہتا ہے یہاں گھومنے آیا ہے اس کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے ہم نے وہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ کام کیا سندھ گورنمنٹ اسی ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہی ہے ساری دنیا اس کو اپریشیٹ کر رہی ہے کہ واقعی سندھ گورنمنٹ کا جو کام ہے وہ قابل تعریف ہے ہم صرف اتنا چاہتے ہیں سب کو میں آپ کے ریڈیو کے توسب سے بھی جو میرے بھائی سن رہے ہیں ان کو بالکل مودوانہ ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ نے جو ایڈوائزریز کا مطلب جو انسٹرکشنز دی ہیں جو چیزیں بتائی ہیں سندھ گورنمنٹ نے اس وائرس سے بچنے کے لیے اس پہ عمل درآمد کریں اگر ہم اس پہ عمل درآمد نہیں کریں گے تو ہمیں دنیا کے دوسرے ملکوں کو دیکھ لینا چاہیے کہ ان کے ساتھ اس وقت کیا ہو رہا ہے جنہوں نے احتیاط نہیں برتا جنہوں نے ان چیزوں پہ عمل درآمد نہیں کیا جو گورنمنٹ نے ان کو وائرس سے دور رہنے کے لیے کیا تھا یا وائرس سے بچنے کے لیے بتائی تھی آپ کی دوسری بات میں اس میں لیتا چلوں آپ نے بہت اچھی بات کی کہ بہت سے مزدور پیشہ طبقہ ہمارے پاس ہے بالکل جو ڈیلی ویجز پہ کماتے ہیں روز کماتے روز کھاتے ہیں بالکل ہمیں ان کی فکر ہے ہم انہی کے بارے میں سوچ رہے ہیں پچھلے 3 دن سے آپ نیشنل ٹیلی ویژن پہ بھی دیکھ رہے ہوں گے ہر چینل پہ یہ میٹنگ چل رہی ہے کراچی میں اسی مراد علی شاہ صاحب کراچی کے بہت بڑے بڑے جو
ادارے ہیں، فاؤنڈیشنز ہیں، عیدی ہیں، عیدی صاحب ہیں، یہ سیلانی ہیں، دوسرے اداروں کو بھی سندھ گورنمنٹ نے اپنے ساتھ ملایا ہے، بہت سے مخیر حضرات جو ڈونیشنز دیتے ہیں انہوں نے بھی ڈونیشنز دی ہیں، سندھ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے وہ کام کر رہے ہیں۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ان لوگوں تک جو ڈیلی ویجز پہ کماتے ہیں ان تک، ان کے گھروں تک راشن پہنچا سکیں، جتنا ہم سے ہوگا ہم کریں گے، ہمیں بالکل وہ یاد ہے اور ہم ان کو کبھی کسی حالت میں بھول نہیں سکتے۔ لیکن پھر میں آخر میں آپ کو یہ دوبارہ ریکویسٹ کروں گا، ہر اس دوست کو جو آپ کا ریڈیو آج سن رہا ہے، میری آواز سن رہا ہے، ہم جتنی بھی کوشش کر لیں، سندھ گورنمنٹ جتنی بھی کوشش کر لے، کم ہے جب تک آپ ہمارا ساتھ نہیں دیں گے۔ آپ ہمارا ساتھ دیں گے تو ہم اس وائرس سے بہت جلدی چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ اچھا سر، شاہ صاحب آپ نے اپنی باتوں میں کہہ دیا کہ ہم راشن پہنچا رہے ہیں ان لوگوں کو جو مشکلات کا شکار ہے، جن کو راشن مل نہیں رہی، تو کیا طریقہ کار ہے، کس طرح آپ سے لوگ رابطہ کر سکیں گے کہ ہمیں ضرورت ہے خوراک کی، ہم دو تین دن سے بھوکے بیٹھے ہیں، کس طرح وہ رابطہ کر سکتے ہیں؟ بہت اچھا میکانزم بن رہا ہے بھائی، بہت اچھا میکانزم بن رہا ہے۔ ایک دو دن میں، ایک دن کے اندر زیادہ نہیں ہوگا، ایک دو دن میں یہ چیزیں سب موبائل پہ آ جائیں گی، سوشل میڈیا پہ بھی دے دی جائیں گی، اخبار میں بھی آ جائے گا، ٹی وی پہ بھی دے دی جائیں گی، جی۔ تو بہت آسانی سے ہم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے، اور انشاءاللہ ایک دو دن میں جو میکانزم کراچی میں بن رہا ہے وہ سب کے سامنے آ جائے گا۔ اچھا سر، ٹھیک ہے۔ اور میں اپنے سامعین کو بتاتا چلوں، چھ کم زموں پسند کی اوریدون کی دی نو تاسو د پارا 44734373 دا یو ٹول فری نمبر دے، چکل ہوں تاسو تک مشکلاتوں کے مخ ہے تاسو پدے نمبر ٹیلی فون کوئی اور تاسو داد رسیبہ کی گی۔ اچھا شاہ صاحب، دوسرا میرا سوال ہے آپ سے، اور کہ یہ کہ سن کے مختلف شہروں میں ہمارے کئی ہزار، اگر میں کہہ سکوں کہ کئی لاکھ لوگ ہیں مزدور کار جو باجوڑ سے ان کا تعلق ہے، اب وہ بے روزگار ہو گئے ہیں، واپس آنا چاہتے ہیں اپنے علاقے کو، لیکن جو اقدامات آپ نے اٹھائے ہیں، ٹرانسپورٹ بند کر دیا آپ نے، ان کو واپس آنے کے لیے مطلب مشکلات ہیں، تو کیا سن حکومت ان لوگوں کو واپس باجوڑ پہنچانے کے لیے کوئی بندوبست کر سکتے ہیں ٹرانسپورٹ کا؟ دیکھیں جی، جس طرح میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ سندھ میں رہنے والا ہر وہ دوست، وہ چاہے پنجابی بولتا ہو، بلوچی بولتا ہو، پشتون بولتا ہو، سندھی بولتا ہو، وہ ہمارا بھائی ہے، وہ ہمارا سندھی ہے، وہ ہمارے، وہ اس کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے، ہم بغیر کسی پارٹی کے، بغیر کسی مسلک فرقے کے، ہم بالکل اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی ہو، کچھ بھی ہو جائے، یہاں پہ یہ وائرس، یہ بیماری نہ پھیلے، کسی کو نہ لگے۔ ہم یہ نہیں، کیا کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ سندھ گورنمنٹ نے کہا کہ اس علاقے میں کام کرنا ہے، اس میں نہیں کرنا ہے، اس میں ٹیم بھیجنی ہے، اس میں نہیں بھیجنی، کیونکہ ہماری نظر میں سب برابر ہیں، ہمارے پاکستانی بھائی ہیں، ہمارے سندھی بھائی ہیں جو سندھ میں رہ رہے ہیں، جی، کوئی بھی زبان بولتا ہو، ہمارا سندھ کا ہے، وہ سندھی ہے۔ دیکھیں، آپ نے بہت اچھی بات کی کہ یہ جو ہمارے جو باجوڑ کے یہاں پہ میرے بھائی رہتے ہیں، جو یہاں پہ مزدوری کرتے ہیں، جی، یہاں پہ ڈیلی ویجز پہ کماتے ہیں، ہم بالکل ان کو ٹرانسپورٹ بھی مہیا کریں گے، ان کو کھانا بھی مہیا کریں گے، سب چیز دیں گے، جی، لیکن کیا مجھے اس چیز کی گارنٹی آپ کی باجوڑ کی گورنمنٹ یا وہاں پہ جو آپ کے جو چلا رہی ہیں آفیشلز جو چلا رہے ہیں، جی، کیا وہ چیف منسٹر سندھ کو یہ لکھ کے دیں گے، ان رائٹنگ ایک ریکویسٹ بھیجیں گے کہ آپ اگر یہاں سے اتنے لوگ بھیج رہے ہو ہمارے پاس بس میں بٹھا کے، تو اس بس کو ہم اپنے پاس روکیں گے، ان سب کو 14 دن کی کوارنٹین میں رکھیں گے، ان کی ٹیسٹ کروائیں گے، ان کی دو دو دفعہ ٹیسٹ ہوں گے، جب ان کے ٹیسٹ کلیئر آئیں گے 14 دن کے بعد، پھر ان کو گھروں میں بھیجیں گے۔ کیا یہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے کوئی تیار ہے؟ یہ رسک میں کبھی نہیں لے سکتا کہ میں یہاں سے ایک پوری بس بھر کے آپ کے پاس بھیجوں، اور اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کسی ایک بھائی کو بھی کورونا ہو اور اسے پورے بس کے بیٹھے ہوئے 50 لوگوں کو ہو جائے، تو یہ ذمہ داری ہماری ہے۔ ہم اس لیے یہ بسز بھی ہم نے بند کر دی ہیں، ٹرانسپورٹ بھی بند کر دی ہے، جتنا جلدی ہو سکے سوشل ڈسٹنسنگ، ہم ایک دوسرے سے دور رہیں گے، 1 میٹر کا فاصلہ رکھیں گے، باہر ہاتھ کسی سے نہ ملائیں، اپنے ہاتھوں کو صاف رکھیں، منہ پہ ماسک پہنیں، یہی احتیاطی تدابیر ہیں جو سندھ گورنمنٹ بار بار بتا رہی ہے، اور اسی وجہ سے ہی ہم نے ٹرانسپورٹ بھی بند کی ہے۔ ہاں، اگر آپ کی باجوڑ کی، یہاں کی جو آپ کی ادارے ہیں، جو یہاں پہ اگر فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے ہمارے پاس ایک لیٹر آفیشلی چیف منسٹر سندھ کو آ جائے کہ اتنے لوگ ہمارے یہاں پہ ہیں، آپ ٹرانسپورٹ دے کے ان کو بھیجے، ہم ان کا ٹیسٹ بھی کرواتے ہیں، ان کو 14 دن الگ بھی رکھیں گے، ان کو کھانا بھی کھلائیں گے، 14 دن کے بعد جو دوسرا ٹیسٹ ہوگا، جن کا کلیئر آئے گا وہ گھر جائیں، باقی دوبارہ ادھر سینٹر میں رکھیں گے۔ اگر یہ ہمیں آفیشلی، ہمیں کوئی سرکاری سطح پہ کوئی گارنٹی دینے کو تیار ہے، تو ہم یہاں سے سب کو ٹرانسپورٹ دے کے بھیج دیں گے،
ورنہ یہ رسک ہم نہیں اٹھا سکتے. میرے لیے سارے بھائیوں کی جانیں عزیز ہیں. یہ بہت ہی عجیب بن گیا ہے ابھی مسئلہ, کیونکہ ہماری جو وسائل ہیں مجھے نہیں خیال کہ ہم اتنے زیادہ لوگوں کو یا قرنطینہ میں رکھ سکتے ہیں. دیکھیں بات سنیں میرے بھائی, میں تو یہ کہوں گا کہ میرے لیے میرے سارے بھائیوں کی جانیں عزیز ہیں, میرے لیے سب سے پہلے ان کی جان, باقی چیزیں بعد میں. ہم یہ احتیاطی تدابیر لے اس لیے رہے ہیں کہ ہم اپنی یہاں پر سندھ میں رہنے والے سارے بھائیوں کی جان بچا سکیں. اچھا, یہ جو دوسری میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, جو آپ اقدامات کر رہے ہیں, آپ کے لوگ جو سندھ کے رہنے والے ہیں, جو پنجاب کے وہاں پر لوگ رہ رہے ہیں, جو پٹھان ہیں, تو ان کا رویہ کیسا ہے؟ وہ مطلب پوری رسپانس دیتے ہیں آپ کے اقدامات کو, مطلب جب دفعہ 144 لگ جاتا ہے, جب بازار بند ہوتے ہیں, جب لاک ڈاؤن ہوتا ہے, ہمارا زیادہ تر تو یا جب لاک ڈاؤن ہوتا ہے تو بعض جگہوں میں لوگ نکلتے ہیں, کراچی میں کیسا ہے صورتحال؟ دیکھیں آپ, یہ کسی حد تک آپ کی بات ٹھیک ہے کہ بعض جگہوں پہ کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت شکایت آتی ہے, لیکن یہ بات ہرگز نہیں ہے کہ پنجاب سے ہو, جو بھی سندھ میں رہ رہا ہے وہ سندھی ہے, وہ ہمارا بھائی ہے. جی, وہ اس کی ذمہ داری ہم پہ, میں بار بار بول رہا ہوں, ہم اس چیز کا اوتھ اٹھا کے, ہم نے حلف اٹھایا ہے جب ہم ایم پی اے بنتے ہیں, ممبر بنتے ہیں, حلف اٹھاتے ہیں کہ ہم اپنے صوبے کی, اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کریں گے, یہاں پہ رہنے والے لوگوں کے لیے, بھلائی کے لیے کام کریں گے, ان کی بہبودی کے لیے کام کریں گے. جو بھی یہاں جو بھی زبان بولتا ہے وہ بالکل ہماری بات پہ رسپانس کرتا ہے, بہت اچھا رسپانس دیتا ہے اور اچھے طریقے سے عمل درآمد. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ سندھ گورنمنٹ نے جو بھی احتیاطی تدابیر بتائی ہیں ان پہ ہمیں بہت اچھا رسپانس ملا ہے, ہر جگہ سے ہر علاقے سے. ہاں یہ بات تو ہے, اب امریکہ جیسے ملک میں بھی یا یورپین کنٹریز میں بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ تو چھوٹی موٹی شکایات آتی رہتی ہیں. جی, لیکن ہم اس چیز کو بھی کور کرنے کے لیے کسی حد تک بھی جائیں گے. ہم کوشش ہماری اولین ترجیح ہے کہ ہم اس وائرس سے جلد چھٹکارا حاصل کر سکیں. ٹھیک ہے, چلو میں, آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم اور بھی دیں گے انشاءاللہ, ضرور میں آ رہا ہوں کالرز کے جانب, جو زیادہ تر لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے اور سن رہے ہیں ریڈیو کے ذریعے, تو جو کراچی میں ہے ان کے لیے میں کہہ رہا ہوں پشتو میں, اگر آپ جلدی لے لیں کیونکہ مجھے پھر کسی اور ٹی وی پروگرام پہ بھی جانا ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں. سکھ سکھ تاسو ٹیلی فون کبھی جناب دوی مونگ تا ٹائم رکھے ڈیر پر مشکل ہے سر نور زائنو کہ ہم پروگراموں نے مختصر مختصر ٹیلی فونوں کے زر تر ذرا اخبل مسئلے مونگ تو ہوا ہے چنن مونگا دے اویس شاہ صاحب تا کم چی دسن حکومت وزیر دے دا ٹرانسپورٹ چی دوی تکیک دو اوستا سو دا مسئلو لگا ڈیرا دا درسی وشی رازو ٹیلی فون لگی طرف تا گورو چی سوک رازی خوز زمونگ ٹول لوکل اوریدون کی اوی تے یوزل بیا خواستے چی خاموشے سر واوری او دا آغا خلقو تا چانس ورکے چی کم پسن کی دی دا وقت مونگ گوری یا مو اوری چی اوی راشی زمونگ سر دا ٹیلی فون دا لاری. اسلام علیکم. جی وعلیکم السلام. وای تسنگ خی جی سو کم زینا زو علیزو نمر باچا خبر کوم علیزو ماما پا خاموشے واورا خاصن والا تا چانس ورکو چی اوی ٹیلی فونو کی چی کم دا مسئلو سر مخ دی آغا خلق دی ٹیلی فونو کی دا باجوڑ خلق دا دیر خلق چې کوم زموږ لوکل اوریدون کې دی یو ځل بیا خواس چې په خاموشه سره واوري. اسلام علیکم. جی الو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کوم زینا زرا سلارزو غاښ نه خبرې کوم تم په خاموشه واوره ښا دا د سلارزو غاښ نه ګورو بیا چې څوک د کوم زینا ټلیفون کوي او الله دې کې حسن نه. اسلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. واحد بھائی آپ کو اور شاہ جی کو میں سلام پیش کرتا ہوں شمال خیال سے مونگا لگ دا سن والا تنندا غور کو چی کم خلق دا مشکلات و سرمخ دی چاگوی ٹیلی پونو کی انہیں پا مسلو باندے مون خبر ہو کو نو زما اقل تا رشتہ داران دی پسین کی تقریباً 1200 کسان دی. جی زر زر وایا او دا غو دا دا غدا چی مثال کی او یو خو دا دا چی کتاس و غپو یا کوئی زتاس تو یم پا پختو کی چی مثال اگر ایڑی والا او دا غو والا غو سپا دیرو کی دی مثال اگر سڑے چی اگر پا سیلری تنخواہ کار کاو دا غدا پارا خو سایی دی خو اگر سڑے چی اگر دا روزمارا دیاری اگر تا ٹرانسپورٹا موس نیشتی اگر علی گیم نسنگ چی شاہ سے بویل سایی دی دیو دا خبر آخو دا اسکوپتای خو اگر تا کم سے کم خوراک خو پکار دا سی طریقہ و لہو کی حکومت چی اگر تا یا ادار ور کی یا اگر تا خوزان ور سایی کنے یا شپشل و یا شپار اس کتان پا دیرہ کی ناس دیو دیاری لنے جی نگو دیو کراچے کی دی شکریہ دا مونگ سر خیال سے بودا سعودی عرب نے ٹیلی پون کڑا خو کراچی کی رشتہ دار دی ڈیرا مانے نا. اسلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سو کوم زینا انور خبر کوم سعودی عرب نا انور صاحب کچے کے سوکھتے دا غی خبر ہے کہ
اوکے اوکے کراچی کې څوک نشه په خاموشي سره اوري تاسو او چانس ورکه هغه خلکو ته چې کم د سنو سیدونکو دي. السلام علیکم جی. السلام علیکم. اوکے وعلیکم السلام. دومره لیټ ریپلای. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم سلام. څوک کوم زینا؟ میرا مامون دی سر جی. اوده شب قرار باندې سړی موږ درته وایو چې مکه وای مکه یو تاسو بیا مغه شان خپل کار راخستی وی. السلام علیکم جی. السلام علیکم. هلو جی السلام علیکم. وعلیکم سلام. څوک د کوم زینا جی؟ هلو د څوک خبرې کې د کوم زینا؟ رحم الله خبر کوم د کراچۍ نه. رحم الله کراچۍ د کوم زینا؟ کراچۍ سبزی منډي. سبزی منډي نوې نظرې نه؟ نوینا وای رورا جی. دا دا مبارک پروگرام دی سند دا مبارک. ها خپل سوال وکړه. سوال وی زمونږ سره وسیا صاحب دی وزیر صاحب رات کوي. الله دې دل ته خلک نه سن نو د کین کانه ملاوی کی نو تا بندوبست سره چی شي. سبزی منډي خو پروت باندې نه سي زرداری پام تا. سبزی منډي خو بالکل کلاو د خلکو خوراکونه کوي کاروبار هم روان دی وختي زما رابطه شي ونه تسنګ چې خلک ها منډي کلاو د حدود چې کوم دا کوم مسافر دی بار. اچھا پوي شو پوي شو پوي شو. تاسو سوال راغلو چې کوم مسافر دی چې کومه با دیاړیا نه کولی دیاړیا نه بندي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. سو کوم زینا؟ سر حفیظ الرحمن بات کر رہا ہوں کراچی صدر سے. جی حفیظ الرحمن کراچی کہاں سے؟ کراچی صدر سے بات کر رہا ہوں. کراچی صدر جی حفیظ بھائی. سر جی جیسے کہ آپ نے بتایا کہ ہم نے اپریشیٹ کرتا ہے اچھے اقدامات اٹھائے لیکن ٹرانسپورٹ بند نہیں ہے. اچھا آپ نے ابھی اطلاع ہے سوراوٹ سے ابھی بھی گاڑی نکل رہی. اچھا وہاں سے جو ہے انلیگل راستوں سے. اچھا لوگ باہر پیدل جا کے اور سوزکیوں میں بھی لوگ باجوڑ آ رہے, بسوں میں بھی آ رہے, پلین کوچوں میں بھی آ رہے. جو باجوڑ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. بالکل بالکل. السلام علیکم جی. اوکے یو زلبیا چیسو کا جی کم زینا. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر جی. خیر جوڑ مرگری جی. نامہ وائد کم زینا خبر ہے کوئی کراچی نہ خبر کم ظریف. ظریف کراچی کم زینا؟ کراچی شیرشان. شیرشان جی ظریف روڈ. ہاں دا وہ کنا سر جی جی لکا من ته کوم د عدالت د مشکلات دي. رور سوال وکړه ډایرکټ سوال وکړه. من ته کوم را دي نه په لوډینګ ګاډو کې ضروري او دا غاکر 2000 روپۍ ټیکټ رانه خلی کنه تاسو مهرباني کوم ته دا بسونه آزاد کې په دې باندې چې کوم ادمه پرون د باجول دا مشران ټیک شو ټیک شو. دا خبر راغله چې مونږ ته مشکلات دي ډیر زیاته مننه. شاه سے بھی پہلا کال آیا تھا سعودی عرب سے, ان کے رشتہ دار ہے کراچی میں. وہ کہہ رہے کہ ہمارے جو رشتہ دار ہے وہ ریڑی باندھ تھے, اب ان کی جو کاروبار ہے وہ بند ہو گئی ہے. تو وہی سوال ہے جو آپ سے میں نے پہلے کیا تھا کہ ان کے راشن کا انتظام اگر ہو جائے کب تک ہو جائے گا یہ آپ کا انتظام راشن والا؟ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ یہ اعلیٰ سطحی اجلاس کراچی میں چل رہے ہیں. چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب اس کو خود مانیٹر کر رہے ہیں اور ایک آدھ دن میں ایک میکینزم آ جائے گا. جس طرح ہیلتھ فیسلٹی کا ہم نے ایک ٹول فری نمبر دے دیا ہے اور ڈسٹرکٹس میں سارے ڈپٹی کمشنر صاحبان نے اپنے بھی کنٹرول روم کے نمبر شائع کر دیے ہیں, وہ سب کے پاس ہیں. اسی طرح کوئی نہ کوئی میکینزم جو بنے گا وہ پورے سندھ کے لیے ہوگا اور ہماری کوشش ہوگی کہ ہر عام آدمی کہیں پہ بھی بیٹھا ہو سندھ میں وہ اس تک پہنچ سکے اور اس کی رسائی ہو سکے. مین مقصد ہی ہمارا یہ ہے کہ ہم وہ جو لیبر ہمارے بھائی ہیں لیبرر ہیں جو وہ بھائی جو دہاڑی پہ کماتے ہیں ان تک یہ راشن صحیح طریقے سے ہم پہنچا سکے. ہمارا مین مقصد ہی ہے اور انشاءاللہ ایک آدھ دن میں آپ دیکھ لیں گے کہ یہ میکینزم آ جائے گا. ٹھیک ہے. دوسرا یہ میرا سوال ہے کہ کیا سارے سٹورز بند پڑے ہیں یا لوگوں کو کھانے پینے کے لیے کچھ سودا سلب خریدنا مطلب وہ چانس ہے لوگوں کو کچھ خریدنے کے لیے؟ وہ یہ تو پہلے دن سے مطلب کھانے پینے کی اشیاء والے جو گروسری سٹورز جو پرچون کا دکان ہم کہہ لیں وہ بند نہیں کیا گیا جی, اور جو میڈیکل سٹور ہیں وہ بھی بالکل بند نہیں کیے گئے جی, اور اسپیشلی کھانے پینے کی یا خریدنے کی اشیاء جہاں سے جس دکان سے بھی ملتی ہیں. ہاں اب یہ کل سے یہ ہوا ہے, دو دن پہلے سے یہ ہوا کہ صبح 8 بجے کھلیں گے, رات 8 بجے تک کھلے رہیں گے. اچھا صبح 8 سے کل سے یہ ہوا ہے کہ صبح 8 بجے کھل کے
شام 5 بجے تک بند ہو جائیں گے تاکہ ہم وہ جو لاک ڈاؤن کا مقصد ہے جس مقصد کے لیے لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے کہ ہم یہ بڑے بڑے اجتماع نہ ہوں لوگ اکٹھے نہ ہوں یہ وائرس نہ پھیلے اس کی وجہ سے کہ اس لیے صرف یہ اقدامات کیے گئے گے جلدی بند ہو جائے تاکہ سب لوگ اپنے گھروں میں چلے جائیں باقی ایسی کوئی بات نہیں کسی جگہ پہ بھی کھانے پینے کی اشیاء والے کسی بھی اسٹور کو بند نہیں کیا گیا اور نہ ہی کسی میڈیکل اسٹور کو بند کیا گیا اچھا کراچی صدر سے حفیظ الرحمان صاحب نے کال کیا تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو کراچی کے ٹرانسپورٹ ہے سوراب گوٹ وغیرہ سے الیگل راستوں پر نکلتی ہے اور یہ میں بھی گواہ ہوں کہ باجوڑ میں بہت زیادہ لوگ کراچی سے اسی طرح غیر قانونی راستوں سے آئے ہیں دیکھیں یہ آپ نے بالکل جو بات کی یہ حیران کن ہے کیونکہ 4 دن پہلے تک میں خود ٹرانسپورٹ کا منسٹر ہوں تو میرے خود اپنا عملہ سوراب گوٹ تک بھی کیا ایک دو گاڑیاں نکلنے کی کوشش کر رہی تھی انہوں نے پکڑی اس پہ قانونی کاروائی بھی کی گئی کے پی کے ٹرمینل ہے پاپوش کی طرف وہاں سے بھی گاڑیاں نے نکلنے کی کوشش کی تو وہاں سے بھی ان پہ قانونی کاروائی کی گئی باقی میرے خیال سے اگر ہاں یہ میں بالکل کہوں گا کہیں نہ کہیں سے کسی نے یہ مطلب جو کسی کی آنکھ سے چھپ گئی ہے کوئی ایک آدھ گاڑی تو الگ بات ہے باقی تو جتنی گاڑیاں کراچی سے پورے ملک کے لیے نکلتی ہیں آپ اگر چیک کر لیں تو پورا کراچی شٹ ڈاؤن ہے نہ بلوچستان سے کوئی گاڑی آ رہی ہے نہ یہاں سے پنجاب سے کوئی گاڑی آ رہی ہے جو پنجاب سے گاڑیاں آ رہی ہیں اس کو تو ہم گھوٹکی اور اباوڑوں میں ہی روک رہے ہیں کراچی تو بہت دور کی بات ہے اب تو وہ پروونشل بارڈرز پہ ہی روکی جا رہی ہیں اگر کوئی ایک آدھ گاڑی یہ پہلے گئی ہے چلے میں اس کو پھر چیک کروا لیتا ہوں اس میں وہ نہیں کروں گا ٹھیک ہے اگر کسی کی غلطی ہے میں چیک کرواتا ہوں میں بات کرتا ہوں خود ابھی کراچی سی سی پی او سے بھی اچھا ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا دو سوالات ہیں آپ سے آخر میں یہ کہ آپ نے جو اقدامات اٹھائے ہیں پرسنلی آپ کا بھی تجربہ ہو گیا ہے گورنمنٹ کا بھی تجربہ ہوا ہے ہمارے جو سامعین ہیں اس کے لیے ان کے لیے آپ کا مشورہ کیا ہے اس وبا سے بچنے کا دیکھیں میں اپنے بھائیوں کو بہنوں کو بچوں کو اپنے بزرگوں کو آپ کے چینل کی طرف سے یہ میسج دوں گا کہ پلیز سندھ گورنمنٹ نے جو احتیاطی تدابیر بتائی ہیں وہ سوشل میڈیا پہ بھی ہیں اخبار میں بھی آ رہی ہیں ٹی وی چینلز پہ بھی چل رہی ہیں اس پہ عمل درآمد کریں حکومت کتنا بھی کوشش کر لے سندھ گورنمنٹ اس وقت تک اس وائرس سے مقابلہ نہیں کر سکتی جب تک آپ ہمارا ساتھ نہیں دیں گے ہم ہر جگہ اگر آپ ہمارے ساتھ ہیں تو ہم اس وائرس کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور مہربانی فرما کے بہت مؤدبانہ عرض ہے اس کو بہت سیریس لیجئے اس کو کوئی ہلکا نہ لے اس کو لائٹ نہ لیجئے جن ملکوں نے اس کو بہت ہلکا لیا لائٹ لیا دیکھیں آج ان کے یہاں کتنی تباہی ہو رہی ہے امریکہ اٹلی یورپین مختلف ممالک میں کیا اس وقت ہو رہا ہے اللہ معاف کرے ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان کے کسی بھی کونے میں کسی بھی جگہ پہ ایسی کوئی چیز ہو ہم سب ساتھ مل جائیں ایک قوم بن جائیں تو انشاءاللہ اس وائرس سے جلدی چھٹکارا حاصل کر لیں گے انشاءاللہ ضرور اور بہت زیادہ مہربانی لیکن شمار ریڈیو شروعات سے ہی کورونا کے حوالے سے مختلف قسم کے پروگرامز کر رہے آج ہم نے آپ کو تکلیف دی ہے ہم نے صوبائی منسٹر جو خیبر پختونخوا کے ہیں ان کو بھی تکلیف دے دی ہیں اسی طرح ہم مزید آپ کو بھی تکلیف دیں گے آپ کو ہمیں ٹائم دیں گے انشاءاللہ تو شمار ریڈیو کی پروگرام آپ کو کیسے لگی اور شمار ریڈیو کی جو نشریات ہیں وہ ان کے لیے اگر آپ کی کوئی تجویز ہو کرونا کے حوالے سے دیکھیں آپ کے لیے بہت بہت نیک خواہشات آپ کو خراج تحسین کہ آپ ایسے ایک کاز کے لیے کام کر رہے ہیں کرونا سے بچاؤ کے لیے یہ تو صدقہ جاریہ ہے اور آپ انشاءاللہ یہ کام اسی طرح کرتے رہیں اپنی نشریات اسی طرح سارے لوگوں تک پہنچاتے رہیں یہ بھی بہت بڑے ثواب کا کام ہے آپ کے ذریعے اگر ہم اپنے 10 دوستوں کو بچا سکتے ہیں 100 دوستوں کو بچا سکتے ہیں تو اس سے بڑا کوئی کام نہیں ہو سکتا آپ انشاءاللہ اپنی یہ نشریات اس طرح جاری رکھیں جب بھی ہماری ضرورت پڑے مجھے بتائیں گے میں ضرور آؤں گا آپ کے ساتھ ہمیشہ اویلیبل ہوں اس کاز کے لیے تو جس وقت آپ کہیں گے اویلیبل ہوں بہت زیادہ مہربانی بہت شکریہ مہربانی جی گرانو قدر من اوریدون کو دا خو زموږ سره د صوبسن ٹرانسپورٹ وزیر سید اویس شاہ سے وو چھ موږ ته ټایم راکړو چونکی په ونی می بجے دا غوی د بل چا سره هم کمټمنټ خو بیا هم یو و منټونه تیر موږ په طریقې خلګ نور هم خپل پختنې زیات کړل چې لګي انگیج و ساتو او مننه کوم موږ د خپل اوریدون کو هم دا غو چې کم د کراچۍ نه راغله ټلیفون د لاري زما پوره یقین دی چې دا غوی په خبرو تاسو پوه شوي چې یو دا خبره و چې زمونږ الته چې کم مزدور کار خلق دی د باچور او غوی د ډیرو زیاتو مسایلو سره مخ دي کداسي کې دی
چې هغوی واپس راولېږلی شي زموږ دې سیمې ته، نو هغوی دا ووي چې مونږ ته دې سرکار د دې ضمانت راکړي چې مونږ کوم خلق د سن نه تاسو ته درلیږو، د دې خلقو دپاره به تاسو دغلته ټیسټونه کوئ، یو ضمانت دې دا راکړي، دویم ضمانت دې راته دا راکړي چې کوم خلق مونږ دغلته درلیږو د دوی دپاره دې قرنطینه جوړې کړی شي چې دا خلق پکې څورلس ورځې پاتې شي دغې نه پس به کورونو ته ځي. آیا که تاسو دا کولی شئ مونږ تیار یو چې تاسو ته مونږ بسونه برابر کړو او ستاسو مسافر تاسو ته واپس کړو، خو که تاسو دا کولی نه شئ نو بیا ولې تاسو رسک اخلئ؟ ولې یو مریض که په ټول بس کې ناست وي یا په دې ټولو مسافرو کې یو مریض درشي نو ډېر زیاته یو خطرناک هغه به جوړېږي. نو دا ډېر زبردسته خبره راخله په هغه باندې چې زموږ سره خو وسایل نشته، مونږ نشو کولی چې مونږ د کراچۍ نه لس زره خلق راوغواړو په بسونو کې، ات لیست لس زره پرېږدي پنځه سوه دې راوغواړو، او هغوی دپاره مونږ باجوړ کې قرنطین جوړ کړو څورلس ورځې پکې، هغې په یو یو کمره کې یو یو سړی ساتو، هغه له خوراک ورکوو، هغه ته میډیکل ټیم ودرو، دومره زموږ سره وسایل چې دی نو نشته دی. دویمه خبره دا وه چې کم داسې خلق چې هغوی هلته محصور شوي دي، کاروبار بند شوی دی، مزدور کار خلق دي، نو چې د کومه وس نه کېږي خوراک خپله باندې اخیستی نه شي، نو وایي چې زمونږ نن په کیبینټ میټینګ وشو، یو ډېر اعلی سطحي اجلاس وشو، او په هغې کې دا فیصله وشوه چې سن ګورمنټ با چې کوم دی نو په دې باندې هغه کوي اقدامات کوي دې خلقو دپاره، او یو پروسیجر یو طریقه کار جوړو چې دا خلق به ټلیفون کوي، د موبایل د سوشل میډیا د لارې به دوی مونږ ته اطلاع راکوي، مونږ به هغې ته راشن لګو رسوو، خو هغه خلقو ته چې کم مطلب دا چې مستحق وي او کم واقعي سفر شوي وي. درېیمه پکې دا خبره وه چې ما ته نه پوښتنه وکړله چې زیاتره سیمې داسې دي چې زمونږ په دغه کې راځي اطلاعاتو کې چې یاره دلته مکمل لاک ډاون دی، بازارونه بند دي، اکثر مسافر مونږ ته وایي هغوی وایي چې نه بالکل داسې نه ده، مخکې د سهار اتو بجو نه واخله تر د شپې ماسخوتنه اتو پورې به دوکانونه کوله وو چې په هغې کې به کریانه سټور چې کومه کې سودا وي، روزمره ضروریات وي پکې، میډیکل سټور او دغه رنګې دا نور. خو اوس چونکې لږه فیصله بدله شوې، د سهار اتو نه د مازدیګر پنځو بجو پورې کریانه سټور کولاو دي، میډیکل سټور کولاو دي، چې څوک سودا کوي یو خاص طریقه کار باندې هغې ته هغه سوداګانې میلاویږي. داسې څه هغه نشته دی چې کرپیو لګېدلې ده، خلق چې کوم دی خوراکي شیان ورته نه میلاویږي، یا چې کوم دی د خوراکي شیانو قلت راغلی دی، د دې خبرو هم تردید وشو. انشاءالله زمونږ په ډیلی بیسس باندې به دغه رنګې دا خصوصي نشریات روان وي، د کورونا دا وبا چې څو پورې ختمه شوې نه، دا جنگ چې څو پورې مونږ ګټلې نه، دغه رنګې مختلف وزیران به مونږ ستاسو دپاره کال کوو، د هغوی سره به خبرې اترې کوو، سو مسائل باغوی ترسو. او یو درخواست دا دی چې گیله می هم جوړه شوه او خفګان راته هم ورسېده چې زموږ سره د یو بلې سیمې یو میلما د ټلیفون د لارې ملګری وو، او هغه دغه په موجودګۍ کې مونږ لایو دا ویل چې تاسو ناکام وکئ، تاسو لوکل خلق ټلیفون مه کوئ، خو د هغې باوجود هم تاسو زمونږ لوکل خلقو په شراتو کې کالونه وکړل. زمونږ زیات دا غرض وو چې هغه خلق چې کم په سن کې د مشکلاتو سره مخ دي چې هغوی راشي او خپل مشکلات نن مونږ ته ووایي چې مونږ دې ته ورسو، خو دا ډېر بدقسمت نه هغه خلقو ته پوره چانس ملاو نه شو. خو دا پروګرام ختم نه دی، هماغه خلق دی اوس هم مونږ ته کالو کی، او اوس به هم ستاسو دا مسلې مونږ ریکارډ کوو، ستاسو د دې مسلو نه به دغه رنګې دا اویس شاه صاحب د ده سره نور کیبینټ وزیر اعلی صاحب او ټول د سند انتظامیه حکومت خبرو، او زمونږ به دا هلې ځلې وي چې ستاسو مسلو کې لږه ډېره کمی راشي، دا درسي ستاسو شي. یو دمې طرف ته بوزو، دمې نه پس چې راځو نو بیا بس ستاسو سره مسلسل کالونه اخلو. تاسو به کال کوئ په 0942 222 433 باندې، خو چې څوک کال کوي کوشش کوي چې تاسو سره سیگنل پوره وي، چارج پوره وي او نیټورک پوره وي. مختصر بریک، دوباره تاسو سره حاضر یو. د چین نه خور شوی کورونا وایرس په ټوله نړۍ کې په لکونو خلق متاثر کړی دي او په زرګونو خپل قیمتي ژوند د لاسه ورکړی دی. په پاکستان کې هم د کورونا وایرس نه په سوونو خلق متاثر شوی دي. زمونږ او ستاسو ذمہ داری ده چې د کورونا وایرس نه د ځان بچ کولو لپاره احتیاطي تدبیرونه خپل کړو.
د خلکو سره د لاس او غاړې ملوهلو نه پرهیز وکړئ او د لرې نه السلام علیکم وایي. په کلاو هوا کې پرنجې او ټوخی مه کوئ، بلکې د پرنجې او ټوخی په وخت خپلې خولې او پوزې ته د لاس نیولو په ځای رومال یا ټیشو ونیسئ او یا د فیس ماسک استعمال شروع کړئ. بار بار په سینیټایزر یا جراثیم کوش صابون باندې خپل لاسونه د 10 سکندونو پورې په ښه ډول سره وینځئ. د ګڼې ځایونو ته د تګ نه پرهیز وکړئ. د قوت مدافعت زیاتولو لپاره خپل خوب پوره کړئ او د وایټامین سی نه ډک خوراکي شیان په خصوصي توګه سبزیان استعمال کړئ. د یخو اوبو او آیس کریمو نه پرهیز وکړئ او د سکلو لپاره لږې ترمی اوبه استعمالوئ. د بازاري خوراکونو په ځای په کور کې ښه پاخه شوي خوراکونه کوئ. خولې، پوزې او سترګو سره لاسونه مه لګوئ. د تبې، نزله، زکام او ټوخي په وخت زر تر زره نږدې هسپتال ته ځان رسوئ. د بهر ملکونو او نورو سیمو نه راغلي مشکوک مریضانو نه ځان ساتئ او په وخت محکمه صحت یا ضلعي انتظامیې ته اطلاع ورکوئ. د کورونا وایرس د مخنیوي لپاره د ضلعي انتظامیې سره مکمل تعاون کوئ. یاد ساتئ، احتیاط ژوند او بې احتیاطي مرګ ته دعوت ورکول دي. دا پیغام تاسو ته د شمال ریډیو د اولسي خدماتو څانګې له اړخه وړاندې کړی شو. جی او زل بیا هر کله تاسو ټولو ته راځو په ټلیفون لیکي طرف ته چې څوک څوک راځي زموږ سره ټلیفون د لاري او کوم کوم زینه دوی ټلیفونونه کوي. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک کوم زینه؟ هلو. جی څوک خبرې کوي؟ د کوم زینه لکه چې دوی زموږ نه اوري. تاسو خبرې اواز نه درځي؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. خبرې اوري؟ خیر دی. خیر دی. څوک خبرې کوي؟ جی کوم زینه؟ شاکر زیب. د سن کوم زینه ګله؟ سن تفینه خبرې کوم جناب. ډېر زیات مشکل دي او حالات خراب دي، لارې بندې دي. تاسو پروګرام اوریدو کنه وختي؟ آو آو. زمونږ سره اویس شاه صاحب د ترانسپورت وزیر دی. سن بالکل. جی نو هغه سره په دې مونږ خبره وکړله چې کوم مشکل دي، کوم هغه دي مشکلاتو باندې مور سره تفصیلا خبرې وکړلې. ان شاء الله نور به هم د غرنګي کوو مونږ سره سره پاره. ښه سبا رنجر پلا ولال دی، ارمی ولال دا، پولیس ولال دی. بيخي څنګهول کوي نه څوک پری دي، نه چاته کانه پینه ملاويږي، نه چاته بل یو شي. دا په کار دار چې زمونږ مدد د دغه دینه وکړل شي. نو د دغه د پاره خو دا پروګرام مونږ جوړ کړی او غوي چې دکانونو کې سوداګانې ملاويږي. دکانونه ما خام شپږو په 15 پورې کولاوي ورځي خپل سودا کوي. دلته څه به د څه سختیت ده ک پولیس راشي ام کو په یو ک په خپل ځکی تناسم په تاوان چا په غور دیږي. ولې دومره ظلم کی کې څه به دومره ظلم پنځه کول په کار لکه دی چې د رسن پولیسو چې څومره راغسته الان کې د کرونا وایرس د وژنې بسو کې امریا نه او دلته د ګوګ د وژنې خلک مري. ما ته د دې لوګې نه نمرو کرونا وایرس نه مرو. ښه په لکونو ته په دنیا کې دغه د روان دي متاثر شوی دی په زرګونو ته مړو شونو. د لوګې نه خدای الله تعالی رزق واده کړي، خدای به ژوندې ساتي. خدای وایرس نه چې ځان وساتو. د وایرس نه څه به موږ دومره ځان د ټول مخلوق لګیا. اوکي اوکي، ډیر زیاته مهرباني شاکر زیب. چون کې مونږ له کالونو وړې رالونو ډیره مننه شاکر زیب. او کتا سره زم مو سلسل لګیا وې پروګرام په اخر پورې موږ ستاسو خبري ختمې دي نه. ډیره مننه. السلام علیکم. جی السلام علیکم. اوکي ګور بیا ټرای کو چې سو کوم سينه راځي. السلام علیکم. جی السلام علیکم. سلام. سو کوم سينه؟ هلو. جی سو خبرې وکوي کوم زینه؟ قدرت علی خبر کوم کراچای نه. قدرت علی کراچای کوم زینه؟ کراچای نه. جی د کراچای د کوم زینه؟ کراچای نه. آواز در دی؟ خدای دی وبخه. کراچای خو غټ خار دی، شپږ ضلع دی او سلو ډیویژن دی. ته په کوم زینه خبرې کوي؟ کراچای شهر شاه نه خبرې کوم. د سی وایه کنه سر؟ جی دا کوم مسله کې در حضورانو مسله سر دا وایي چې قرنټینا کې ترانسپورت مسله راکنه. دلته کوم دا ناس دی په کوارټر کې کنه ولي لس لس کسان دي کنه. نو دغلته خو محفوظ یې کنه. دغلته خو مسله نشته تاسو ته. هلو. چې په کوارټرو کې ناس یې نو مسله خو ته نشته. خو که بس ته در سره مریض راوخته نو بیا به تباو برباد کیږي. هر مسله دا ده چې دلته خلک ناس ته غریبانان دي په موټرو کې درځي. پرم د بالم خار کم کا چې جنگ دې دي موار بسوک وي. نو بس دغه مو ته دغه خورته مونږ ویل کنه. هلو. اوکي خوکه ور سره ډیر شور او صحیح خبره کوي چې کم کس موټر کې راتلو ذمہ دار څوک
ذمہ دار بس اللہ دی وبخی الله دې مغفرت نصیب کړي چې ګنیو هم شهیدان شوي به هم وي. خو خبره دای چې انتظامی خبره منل پکار وي. د هغوی په نوټس کې مونږ دا راوسته د صدر نه حفیظ الرحمان صاحب ټلیفون کړی او کراچۍ صدر نه چېر ایلیګل یعنی غیر قانوني راستو باندې لارو باندې خلق پټ پټ وځي او دغه رنګې ځان له موټرې سوزوکي برابروي. ځینو وایي چې په دې باندې مونږ سټریک هغه اخلو. بل ورځ دوه بسونه وایو چې وتل نو زمونږ محکمې هغه گیر کړي وو بیا یې واپس کړي چې تاسو به نه وځئ سننه. نو دغه رنګې اوس زمونږ ذمه داري ده چې مونږ ته کومه احکامات کیږي کوم ہدایت را کولې کیږي چې پاغه عمل وکړو. د باجوړ کې هم دغه حرارت دي چې خلق د په 144 لګېدلې سورلو ګاډي بند دي. خلقو ته ویل کیږي چې کور نه مراوځي مونږ ورته وایو چې مراوځي ځکه چې دا هر څه زمونږ د پاره روان دي چې مونږ تعاون نه کوو. نو بیا خو هغه خبره شوه چې آبیل مجھے مار کنه بیا پخپل مونږه او خدای مکه کدای وایرس د سیده چې دا ډیر په تیزی سره خوريږي. ټول باجوړ کې چرته یو کیس هم راغلو او پاغه خپل خاندان ته رسیدو. هغه د حالت خلکو سمې له شو هغه په جمعات ته لاړو بیا په بازار ته رالو. نو بیا به زمونږ د کنټرول له خبره بهر وي. نو زمونږ لا 100% دا کوشش دی چې اډو دلته یو کیس هم رانی شي. اوس په کوز دیر کې چې کوم د کیس ریکارډ شوی خبرونه کې به تاسو ډیټیل کې او پاتې بجې باندې الته خلق سمره مشکل سره اوس مخ شو. الله دې نه کې چې باجوړ ته مسله راشي. په دغه وجه سره چې کوم دې د اقدامات روان دي هم په دغه وجه سره سن کې هم دا سختیانه جوړې دي. دا زمونږ د پاره چې مونږه بچ پاتې شو. لوګې نه به یا مرو یا به نه مرو خو دې وایرس کراته وشو. نو دا ډیر زیات خطرناک دی ځکه چې زمونږ سره بیا د علاج پیسې نشته. په ملک کې سہولیات نشته. وینټیلیټر نشته. مطلب چې کوم هغه ضروري شیان وي هغه موجود نه دي. نو بهتره داده چې مونږه ځان وساتو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څوک کوم سینا کراچۍ نه نامه وایا شروع کر شمال باہر نہ گرما روٹائی ستوان گورے پنجو بجو پورے اوری جی راوڑے جان لاگا پخی کئی اوڑے راوڑے آگا جان لاگا گئی آگا پخوی تاسو اوس په کراچی کې پدی دم مشکل حالات کې ستوان غواړي مټیان غواړي زمانه دی. خیال چې هغه تاسو په باجوړ کې ملاو شي کېدل تر راشي دلته هم دغه حالات دی. په 100 بجې دلته مارکیټ بندیږي. 8 بجې آی تھنک دلته هم دی چې 9 بجې چې بازارونه دلته هم بندیږي. نو د ورځې ورځې سودا کوي ځان لو خوري سوداګانی کیږي بازار یعنی دکانونه کلاو دي خو هغه کې هم احتیاط کول دي. باقی خبره چې تاسو وایي چې مونږ ناس یو ظلم روان دي زیاتې روان دي. نو ساسو خپل پوائنٹ آف ویو ساسو خپل هغه بالکل ٹھیک دی. مونږ ته غلط نه وای. خدا هر څه اقدامات چې کومه سختی نه جوړي زمونږ د پاره دي چې مونږ تعاون نه کوو. بیا خو خبر رواني کی وکنا. السلام علیکم. السلام علیکم. اوکے خو کی ریډیو لګې دلې د دومره په تیز आवाज سره چې خپل ډیسټربنس جوړي. السلام علیکم جی. السلام علیکم. زما در پسې کټ کو ډیره مهرباني تاسو هم ګورو بیا چې سو راځي. کوم زین. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سو کوم زین. زه جی د حیدرآباد نه خبرې کوم. نامه وایا جی. زمون تعلق د دیر کده لور دیر سره. نوم دی وایا کنه. نوم دی کرامت خان دی. کرامت خان د کوز دیر د کوم زی. د سمرباغ. د سمرباغ په حیدرآباد کې وایا. جی جی من تقریبا نه لاس کا سال له پدې راکې ناس کې نو سره روزګار شته نو سره ګاډي ترانسپورت دې ځانته ګاډي ماري سره باندې عائشہ وسینو بس کینې او ګیمونه کوي او ذکر کوي او نپلو نه کوي. نو دا به ما کار ولې شي. هغه چې کمی پیسې هم ګټلې په غي ځان له ورځې سودا راوړي او مخه په خوي او خوري. هغه پیسې هم نه ملایي ګټه کړه او بانکونه باندې هم نه ملایي. مثلا چې پیسې ملایو شي خو به ملاتړ دا کلی ته کلی به تبدلې. اوه یار پیسې پر اختیار بانکونه باندې دي. نو موبایل بندی گنی مونگ بھائی دے جانے لگے در لے گلی خوش سو نکی گی پکینو.
خیر دے انشاء اللہ دا بلس دو لس رضیا دعا یا دری ہفتے بدا نور سخت دا بتے رو خا آو بس ناکام دے کو بنو اس پہ کسی نے کی گی ڈیر من اللہ دی خیر کی دا ڈیرا زبردست خبر دی اوکڑلا من نہ ساسو بیا گرو سوکرا جی السلام علیکم جی سوکم زینا آواز دی کٹکی کی کم زینا خبر کی ادے شبقال باندھے روس تو بٹلی پنو کی پوجرا کی اس پتی کی دوبارہ ہونے کی لوکل خلق باندھے اس میں پابندی دے خاص صرف وہ صرف دسن والا زکہ چھ مونگا ساسو چھ کم دے سے مسئلہ ہی چھ پاگے اور سر مون خبر ہی نہیں کڑی پاگے با اور سرا اس ہم خبر ہی کو رسو با مونگالتی سرکار تا دا چھ کم مسئلہ مونگا ناس یو ٹرانسپورٹ بندے دا بندی دا بندی پدی مور سرا لیڈی خبر ہی اکڑلی یو کال اخلم بیا در تلگی دوباره ریپیټ کوم کې دیشی د سیزه مونږ اوریدون کې چاغي وختي نو وی اوریدلی السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام سو کوم زینا زه اجازه علیکم دا وډی ګران یو ستابه کې کوم یو تم پکې را پیدا شو مونږ د پښت نوار خا په قلاله وده شه بیا ټلیفونونه کې دا به کې د غلغلو ډیره مهرباني جناب تاسو ټول موږ سره خبرونو طرف ته هم زخه نن دا خصوصي خبرونه را جوړه شو تاسو لپاره شمال کلی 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 په کلی پروګرام بو په دیش په باندې نور کړه خو چون کې کورونا له وجې زموږه سپیشل ترانسمیشن روان دي مختلفو ځایونو کې رپورټینګ کو د غرنګ کله کله چې کوم ذمہ دار خلک وي هغه ته زحمت ورکو وخت نه خلو تاسو لپاره او چې کوم زموږه عوام وي مختلفو ځایونو کې دغه چکم مسئلے بھی مشکلات و سراغوی مخشوی نو داغی پاغ مشکلات و مسئلہ اور سر خبری کو نن مونگا مشکور یو چی دا صبح سن دا ٹرانسپورٹ وزیر سعید اویس شاہ سے مونگ تا ٹائم را کھڑو او داغوی سر مونگا ستاسو پا مشکلات و باندی خبری آتری کولی چی زمونگا خلق دا کم مشکل سر مختی دو آغت مشکل دی چی واغل تا خلق و تا خوراکی شایان چکم دی آغا نمیلاوی کی مونگا ور تا داوی آغی داوی چی بلکل میلاوی کی دکانون چکم دی کریانا سٹوری میڈیکل سٹوری تنورون دا روٹو دغه رنگ دغه نور هغه چې کوم خوراکي شیان مونږ دغه کو هغه کلاو دی هغه بند ندی او سحر پاته بجی کلاوی کی ما خام مازیګر پینزو پوری وی تاسو څوک هم سودا کوي د سودا پابندی نشته اتلی شي دکان خپل سودا راوړی شي په خوي او خوري او سکي دویمه خبره دا و چې مونږ ورته بدی وی چې زمونږ د غلطه په زرګونو مسافر دی چې هغه بنشوي دی اوس روزګار نشته جب کې کس زر 2000 روپۍ وی هغه خو به مخری ختمي بشي بیا به سکي دغه خلقو لګه تاسو ترانسپورت برابر کې چې دوی واپس راشي د خپل کلی ته د خپل علاقې ته نو دا غوی جواب داو چې تاسو مونږ ته ذمہ داری دارا کې تاسو سرکار دې مونږ ته ذمہ داری را کې تاسو د خیبر پختونخوا حکومت د باجوړ ضلع انتظامیه دې مونږ ته ریټن د دې ګارانټي را کې چې کم خلق مونږ د کراچۍ نه په بسونو کې کینو او دغه ته درسو د دې خلقو با ټیسټونه کوي او دا خلق به سور لسرځي بیا په قرنټینا کې ساتي چرته باجوړ کې وایرس خور نشي کدا ګارانټي راکوي ویل ان ګوډ راشي مونږ به وزیر اعلی سن سیب سره د دې ګارانټي وو کې مونږ به ټول مسافر تاسو ته واپس کو اوس چې کوم حقیقت ته مونږ ګورو حقایق ته ګورو هغه دادي چې زمونږ سره په باجوړ کې ستاسو د پاره دومره وسایل نشته چې تاسو د کراچي کې زمونږ په زرګونو خلق بنشوي پسند کې مختلفو ځایونو کې تاسو ته مونږ حالته وایو چې راځي بس بسونه ته کولاو شو ورخه جاي په دغه بس کې خدای مکه که یو داسې شکمن کس راوخی جی چې هغه کې دغه وایرس وی ټول بس تلګي هغه بس والا بیا راځي دلته به نور خلقو سره ملاویږي دغه رنګ دا وایرس په منټونو په سکندونو کې بیا په ټول باجوړ کې خور شوی وي لحاظ اوس موږ لا حفاظت کول دي د ځان هم د خپل کورونو هم او د خپل چاپیریال هم د خپل معاشره هم او دا قربانیانې ورکول دي کوم قربانیانو سره چې تاسو مخ شوی تاسو دا قربانیانې به په تاریخ کې ژوندۍ وي او بیا به همیشه د پاره خلک یاد ساتي چې داسې یو مشکل وخت راغلی چې په هغه کې زمونږ مسافر ورونو دا غټي قربانیانې ورکړې وي الله دې وکړي چې په دې مشکل وخت کې مونږ سر خروشو د کورونا خلاف په دې اقداماتو کې مونږه کامیاب شو لا په حال الحمدلله د باجوړ انتظامیه په دې کې کامیاب ده خو تاسو نه دا پیل چې تاسو هم تاونه کوي چې دا وایرس دلته را نشي په کوز دیر کې یو کیس ریپورت شوی د خبرونو کې تاسو دا
تفصیل واوري چې څومره زیات مشکل سره اوس هغه خلق مخ شوی په برول کې رپورت شوی دي کې سونه الته خلق څومره زیات مشکل سره مخ شوی خدای مکه کدلته یو کیس هم رپورت شو په باجوړ کې تاسو به وی نه خو الله دې نه کوي چې مونږ دغه وخت وینو الله دې یو کیس هم نه راولي خاد آباد خوشاله اوسه ان شاء الله روانو پروګرامونو کې عملګرتیا کوي هغه پر مونږ ته اجازه تر کړی د الله پامان